دا سر درد کې د شپې لاله د دلا سيانه د داش په لور نن پیدا کول ولا چرته ده ها غدا تر دې راش په لور ولا مکاو کنه والا کته تطب پرېدا خپل شوخیته من پرېدا مکاو استاد شپېلې خو زما په دې سر درد کړي ما زغیره ته کړې والله کته زمانه نن دا شپېلې وي نیمو خرم زما مغزه دې خراب دی او زه یو مجنون انسان مجنون بس ستا مغزه نورم خراب دی په سره کې زخمې زخمې وي او عاشقان خلې دا افغانان تو مینو محبت باندې څه پوهېږي محبت فلم پان امرا باندراله خدا خلق کوی نشو بس کا لگا بس کا بس بس صحیح شو نور مشین دا تم تو کہیں کہ بردا کنے ونی وی عاشقاں کنے ونی وی